آزاد لزای صاحب ارشاد زما د غم د غریبۍ خبرې ټولې وشوي زما د غم د غریبۍ خبرې ټولې وشوي او ستا د دولت او د خانۍ خبرې ټولې وشوي زما د غم د غریبۍ خبرې ټولې وشوي ستا د دولت او د خانۍ خبرې ټولې وشوي ستا د خویونو صفتونو کیسې ختم نشوي ستا د خویونو صفتونو کیسې ختم نشوي زما د هر لوفرې خبرې ټولې وشوي مهرباني اشر به و ډیر ستا د خویونو صفتونو کیسې ختم نشوي ستا د خویونو صفتونو کیسې ختم نشوي زما د هر لوفرې خبرې ټولې وشوي هغه خیالي دی سودایي دی بل سکار نشته هغه خیالي دی سودایي دی بل سکار نشته او په یو بیکار زندګۍ خبرې ټولې وشوي او چې د رواج په حد کړو کې سلګۍ وهلې چې د رواج په حد کړو کې سلګۍ وهلې ګوره په هغه یو جینۍ خبرې ټولې وشوي مهرباني چې د رواج په حد کړو کې سلګۍ وهلې ګوره په هغه یو جینۍ خبرې ټولې وشوي او زه چې دا شعر دی دا خو منم چې اسرائیل دلته ناشنا خو نه دی دا خو منم چې اسرائیل دلته ناشنا خو نه دی خو د یو کس په خودکشۍ خبرې ټولې وشوي دا خو منم چې اسرائیل دلته ناشنا خو نه دی خو د یو کس په خودکشۍ خبرې ټولې وشوي د ژوند قصه یې پکې وکړه خو چا ونستایل د ژوند قصه یې پکې وکړه خو چا ونستایل خو د شپونکي په د شپېلې خبرې ټولې وشوي او زید صاحب دا بل شعر دی په ټوله شپه کې یوه خبره جوړه نکړه په ټوله شپه کې یوه خبره جوړه نکړه د شپې اخیر کې اخیرې خبرې ټولې وشوي مهرباني او محفل کې کله چې خبره د خایس جوړه شوه محفل کې کله چې خبره د خایس جوړه شوه شبیر ستا په شاعرۍ خبرې ټولې وشوي ډېر زبردست مهرباني مننه